اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن چې 25/6/2021 تاریخ دی پنجاب میں بھی بچے بیمار ہیں سرحد میں بھی بیمار ہے کراچی میں بھی بیمار ہے مگر دا پختانہ په پنجاب کیم دی او په سرحد کیم دی بلوچستان کیم دی افغانستان کیم دی او په ټوله دنیا کې پختانه شته چا په کورونو کې چې دا معذور ماشومان ته وای یا وای چې دیو جټکا راغلی دا دا سی پی ماشومان دی سی پی چایلډ ته وای یا په خپلو کې مرشته کلی دا چې دی دماغ کمزوری دا نښې کیږي دا پیدایش وخت کې نه دی جوړېږي د دې داسې بیماری ده چې دی په لسو ورځو کې مري په دې مونډه کې دلته دیر کې یو ماشوم ته ویدي او دا په خپل منځ کې مرشتې کلی دي او دی په هغه وخت کې جړلې نه دي په پیدایش کې او نو دا ماشومان دا زمونږ نمبر دی تاسو دلته مرازئ دیر کې زمونږ اصل کې پاکستان طبعی چې ده نو نه ټریکټرو وکړله او د اوبو مشین وکړله او موبایل وکړله او گاډو وکړله او ایر کنډیشن وکړله او دا نور دی او د دې نور نګر چاپې دا سپینه حلقه چې ښکاري نو دې ته کرونا وایي نو په ټوله دنیا کې پوخ مسلمان علاج کړی او بیا پښتون کړی نو تاسو دا ماشومان کو څوک لکه اتوار ورځ ده نو زمونږ ټول 15 ماشومان د جیلم نه پنجابیان دي او تاسو دا پښتانه په عرض کې اوسیږئ دې ماشومانو تاسو زه ته نشانې ښیم دوی به خبرې نشي کولی دوی به جاړي که هر سړی په کور کې پیژني یریږي به خبرې نه به نشي کولی سینې به خرابیږي زدیانی خفه کیږي ماتې ماشومان راغورځیږي نو تاسو دې ماشومانو له داسې چل وکوئ چې دا ستنې دي دې ته ابډي وایي ابډي د فارمیو کپنې دي او ډېرې ښې ستنې دي او ډېره ښه کپنې ده خو زما اوس ورانه ده هغه بېله خبره ده خو ښه کپنې ده زه په اعتراض په چا نه شم کولی دا بله د میکټر کپنې ده ڈی فار یو دی ڈی این ڈی دی یعنی چې د چا کمی خو کی فصل کې ارزانه دوی ډاکټر ارزې کې لیکي چې دوی مرزانه او کار مخه کوي دولت تاسو یو څلور څلور ستنې راواخلی او په اته ورځې کې ورکوئ خو په نیم ګیلاس اوبو کې په شودو کې نه ځکه چې هغه نور الله سره زما انټرویو شوی وه نو پاکې هغه هم لږه جلتي کوله او یا به زه خپله غلطي خیر دی ومنم چې زما ورته اصل کې مطلب دا و چې په شودو کې وټامن ډي دي زما د خولې نه خطرې چې په شودو کې داستنې ورته وایي نو د شودو نه ښې نه جذب کیږي اوس که څوک د پنجاب نه راځي نو هغه مو ته په شودو کې ورته وایي که څوک د بونیر نه راځي که څوک د پېښور نه راځي که څوک د افغانستان نه راځي په شوده اسې ماشومانو له ورکوئ خو دا ستنې پکې ماته وایي نو بیا چې کله څلور ستنې په اته ورځې کې وسکلې نو د هغه نه وروستو د ماشومانو دا پنډۍ او دا پنډۍ او مټې د تودو غرمو ته یو له ښکاره کوو چې د تاوده غرمه پې لګي او چې دې ماشومانو له یو چېرته څوک مالش ورنکي او یو ورزش ورنکي ځکه دا ماشومان معمول د ټول کاږه واږه شو ځکه چې دې ماشومانو د مالش او ورزش بالکل منع دی ځکه چې د دې هډوکي نرم یو کمزوري بیا ماتیږي ټیک شو نو په دنیا کې تاسو پښتنو زه ته ځکه وم پنجابیان هم ناجوړه دي سندیان زه درته نه وم یعنی چې زما په دا کې خو چې څومره مسلمانان دي نو ټول د انګریزانو په بیمار وخت دي نو بیماری او تکلیف کې سفر دی بیماری دی ته وایي چې لکه مری خراب شو تبه راځي وجود دړ کوي دا وجود دړه او تبه دا تکلیف دی او بیماری هغه ده چې مری خراب شو دا مری ولې خرابیږي وا الرجی بیماری ده نو الرجی ولې راځي د زړه اټیک چې دی دا بیماری ده د زړه اټیک ولې راځي د ملا دل شي دا بیماری ده د ملا دړ ولې راځي د جوړونو دړ ولې راځي کرونا ولې راځي شوګر ولې کیږي غصې سړی ولې کوي سوچونه سړی ولې کوي ولې دماغي تور کمزوری ولې کنځلې کوي ولې سر په سړی ګرځي ولې په خولې راځي ولې تایرایډ بیماری ډیری دي ولې په ګردو کې کاڼي کیږي ولې په تریخ کې کاڼي خلک پسې ولې ګوري په ټوله دنیا کې یو سیستم دی چې بیماری ولې راځي خلک ولې وجه ګوري یعنی د زړه د زړه اټیک لدا اټیک دارو سټینټونه پکې لګاوا او مریض په کورسې کې مونږ کاوا ځکه چې د زړه اټیک او پالج او شوګر دا چرته د دردونو مخکې نه راځي نو د سټین پکې څوک لګی څوک ولا بای پاس امپریشن کوي چې هغه ګرځېدې نشي منډ نه شي کولی نو خلک په دنیا کې بار ملکونو موږ علاج کوو خو خلک خو منډې وایي نو په دنیا کې اول خلک د ټیرونو غم کوي دا ټیرونه نه دي او بیا ولا د کمانو غور کوي بیا زړه زړه اول نه خرابیږي دا سر چې د سړي ټیک او دا پخې ټیکي او د 2015 نه مخکې چاته پته هم نه وه نه په پنجاب کې چاته فتوا نه په صوبه سرحد کې نه په بلوچستان کې او نه کراچۍ کې اوس په شودو کې ستنې ورکوه او د لیونی ډاکټر نه پکې څوک تپوس مکوه
نو کو تا لا چرته په جرمنی کې چای یاد کړی وي نو ټول خلک به غرمو تم کې ناستلې او تاسو به ډوزم کتلې چې څومره ورکو دی په څو ورځې کې ختمې دل دی نو دې کې څه د شرم خبره ده او په ټوله دنیا کې هغه منسل واوه هر څه پکې پوره وو په چرته بني اسرائیلو جمهوري نوې کلی دا ویډیو واورېده کې دا یو ښکلی ماشومه ده تاسو به ټول ماشاءالله وښي ځکه چې بیګا هغه افغاني کلاړي وو دومره ښکلی سیکسي واخو او یو د سپیره بچی وو چې دې نن ټول د بادامو تیلې خلاصه کړې ده هغوی بال یې کوم ځای ته ورسوه په عقب سې وړ شو ما خو پرې زر زر کمنټس ولیکه څوک د سپیره بچی وو ځکه چې نظر حق پیریان شته دی او که زه چېرته په شارجه کې وی دغه کس څه وپېژنم په خدای مې د قسمې چې سر مې ته وکړو په اسات یې تاسو لږ وګورئ چې څومره ښکلی کلاړي وو زما کیسه نه وو خو سترګې پرې وخوځولې دا ماشومان چې دي دې ته چې څوک مخامخ وګوري دې ته نظر وایي څوک چې لاندې نو خلک ماشاء الله وایي ماشاءالله او نو دغه منسل واوه دې بني اسرائیلو کو انکار نه وی کړی هېڅ سم نه وو موږ دا پښتانه زما خیل دی د بني اسرائیل اولاد یو اوس به نه د ویټامین ډي خبرې وي نه به د کلشیم خبرې وي نه به د کورونې خبرې وي سبب نه وي ځکه چې موږ جنګونه کوو هغې به هم جنګونه کول موږ ورانې جمعواري کوو حلال مال جمع کول جومات کې نه ورکول د چا پې مدد نه کول په کور کې نه لګېدل د دې نه پیسې اخیستل پرز دي نه دا په کوم دي بالکل یې اخلی دویم چې دی نو وللذین هادو حرمنا کل ذی ظفر من البکر ولنم حرمنا علیهم شهوما دلته وایي چربي مه خورئ او غوښه ونه خورئ د قرآن مخالفت کېږي محمد صلی الله علیه وسلم به غوښې ته د خوراک سرداره ویله او هغه اصحاب کهف وو درې سوه نهه کاله په غار کې پراته وو شمالون هغه شمال ته یو غار خوله وه یو مغرب ته وه درې سوه نهه کاله په شمسي او درې سوه کاله په قمري په دې نور نه لګېد د قرآن تفاسیر دي که چېرته د دې غار خوله مغرب ته ربطوی نو دی سوځېدل او دا حدیث دی چې کله تاسو نارینه ګرځئ نو لاندې دا پړکي نه پنځه یو ګوتې بره چې دا پوستکې ښکاري او بیا د نور نه ګل چاپېر دي سپینې حلقې ته کرونه وایي او بیا تاسو لږ سوچ وکړئ چې دا نور خدای ولې پیدا کړی چې دا نور نه نو دنیا خو به ختم شي بوټي به هم ختم شي مالونه به هم ختم شي انسانان به هم ختم شي بیا هم دا سوچ کړی چې کله په پاکستان کې ټریکټر نه وو او د اوبو ماشین نه وو او دا موبایل نه وو نو خلکو چې یوې کولې وه غوړي خوړل نو چا ته ټیکونه وو لږ سوچ وکړئ تاسو لږ څلوېښت کاله مخکې او بیا چې کله دا منګي به د ښځو راوړل او په دې ډانګو به جامې انځلې او بیا چې د ماشومانو په خاورو کې لوبې کولې نو خاورو ته به جل تلل نو دا په ټوله دنیا کې ابن سینا اول طبیب تیر شوی دی او بیا پښتون تیر شوی دا پښتون خبره یېره نه کوي تاسو لږ دا ویډیو واورئ چې د ماشوم هیستري زه اخلمه سر تاسو دا ماشومه چې دا ماشاءالله عایشه نوم دی عایشه ډېره یو عظیمه هستي وه تاسو ټولو ته پته یې ډېره زیاته عالمه وه او د دې ماشوم چې ستاسو دا ماشوم کله موږ کتلی وو نو د دې تقریبا اونیس ایک دو هزار بیس کې موږ لومبیا کتلی وو بیا ستاسو د بونیرې وي د پیر بابا وي بیا تاسو کور کې نه وي ماشوم چارانو وړو نو نن چې کله موږ وکوتو نو نن تاریخ دی پچیس چې دو هزار اکیس تقریبا د دې ماشومو پنځه میاشتې او یو کال وشي موږ کتلی یولس میاشتې بیا شوي که نه سر دې ماشوم به پېښور کې او ستاسو بونیر سواد کې چې وو نو دې کې دې ته څه بیماري ویلې وه چې دا سی پی چایلډ دی سر سی پی چایلډ ورته ویلو سی پی چایلډ چې دا دماغي کمزوري د وخت سره به ښه کېږي یا به نه ښه کېږي سه چې نارمل ماشوم بس دغه بیماري ورته ویلو چې ورته نه وایي چې دا ولې داسې دی او بیا سر دې ستاسو ماشوم له چا شپږ ستنې ورکړې وې بونیر کې هغې له څه دپاره ورکولې چړوکې کمزوري او بل ویل چې دماغ نو بیا خو هغه ډاکټر له ټیسټ ونه کړه چې هغه شودو کې ستنې ورکړې بونیر کې نه هغه کله چې ستنې په شودو کې ورکولې نو ټیسټ خو ورنه وکړې تاسو په هفته هفته کې به ستنې ورکوله او بیا خو یې ته نه ویلې چې دې غرمو تیار ته وایي دا مې ته نه ویلي دا اوس څه دي ستنې ورکوه ماشوم مور او پلار پېژنه سی پی ماشوم دی هډوکي او زمانه ته پوس مه کوه نو سر تاسو د ماشوم اوس چې موږ ته پوسونه د هر ماشوم نه کوکو پنجابي کوڅو کې نو نن پچیس چې تاریخ دی موږ د هر مریض نه خط پوس کوو موږ ته ولې پته نه لګي څومره ښه شوی پیمانه ته موږ ته هېڅ دل موږ د هر غټې کولې چې اوسه پورې کې څه ښه شوي نو به قول ستاسو چې دا ماشوم اول څټم سم نه شټینګولې دا لاسونه به
کلکو د خپل ملګری کګی وي نو تاسو اوس وخت چې د ماشوم اوس ګرځي هو مګر لګه کګه وګځي او کله راګرځي نه ده کنه او تاسو اوس یعنی اول نه ودرېدلې شولا نه سم کې نه استلې شولا او اوس د خلینا خولې په اوس ناراضي مخکې به خولې راتلې او اوس ډیران نیریږي مخکې به یې دلا او خوب د شپې اوس کوي خو تاسو وخت چې د ورځې نه لیدل کېږي خو اوس د شپې لیدل د ورځې نه لیدل کېږي او خوراک اوس کوي مګر د خپلې په لاسونو کې سم نشي نیولی او شپږمه دا ده چې بې سینه په اتلسو میاشتو کې چېرته نه ده خراب شوی ماشاءالله ټوخی بیا چېرته نه دی کړی زه ته ځکه مسلمانان پوښتنه وایم چې کله په جومات کې چا ټوخی نه کاو که نه چې اصل د عمل ټوخ شو چې ټوخی نه ورک شوی که نه نه کېږي او تاسو سره اوس وخت چې بیا اوس معمولی معمولی بابا بابا وخی مونږ پې معمولی پوهېږو نور خلک یې په خبرو نه پوهېږي او تاسو وخت چې اوس چیچل دی نه کوي او بیا چمجیب دی په میتیاز کې لیدلی وو او اوس واړه د وړو سره جنګونه کوي داسې ده که نه او اوس لاسونه خپې کلکې نه دي مخکې دا لاسونه او خپې کلک وو او سختې به وي او د میتیازو دپاره وینا نه کوي دا وه که نه څه او اول کې خپلوان سب نه پېژندل اوس خپل خپلوان پېژني مور هم پېژني پلار هم پېژني او نور د کورونو واړه هم پېژني پخه ولې دا ستاسو خو اوس د دې غټه مسله چې دا اوس چې تاسو وښي چې د دې لاړې راځي معمولي او لږه کږه وږه ګرځي او په دې تخرګونو کې دانې راځي دا دي که نه څه د ماشومه ته لږ ګرځولی شي تاسو ازه بچو انا انا دا والا دا والا انا دا واخلا دا والا دا واخلا انا دا راځه دی فاته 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 ته مال راځه یا عائشہ عائشہ نن نه پرځه راځه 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 عائشہ راځه نن پرې ده ازه او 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 وی دی ګډ ګډ شاټ ما ما راځه راځه او جوړې په خیر دلګې سي الته دلګې دا ماشومه چې څوک یني نو دې باندې به ماشاءالله وخی چې شلو او ښه جوړې په خیرې راځه ماته اوهو جوړې څنګه چشمونه دی خلاصی را کسی پدی خور ندیس زور که زمان کتا نشتا که نزم پینزیش که دخو پت پاید شوی اومد از مازم اندوار تاسو سی په پښتنو دې ته د دې اصل بیماری چې وه د دې دماغي کمزوري نه وه د دې دماغ سم و خو په دې چا سوچ نه و کړی د دې ماشوم باندې چا دماغ نه و استعمال کړي چې د دې ماشوم یوه پیشه سي چې دا په اوړي کې سوري ته کښېني کو غرمو ته کښېني یوه دویم یې ورته خوراک نه و چیکلی یعنې دې ماشوم یې دماغ سم و خو په دې چا دماغ سوچ نه و کړی چې دې ماشوم یې کو دماغ یم که چې دماغ ولې کمزوری دی ولې لاړې راځي ولې دا ماشوم په عربو کې هلته پیدا شوی دی سر ماشوم په عربستان کې پیدا شوی که نه په هسپتال کې څوک فاطمه ډاکټر وکسه نوم یې شبانه شبانه چې ده نو ام د اس نه شروع ده نو چا دا نومونه خو چې د اس نه شروع دي دا خو د سنلایټ ته کښېني که نه نو دا ماشومان چې دي دې کې تا پاکستان کې چې کوم ماشومان دي ما دا نیم سره لیکلی نیم تور ځکه چې زه یو پښتون یم خو نن زه سره لیکل د انګریزانو دپاره کوم ځکه چې مونږ پښتانه د انګریزانو په بیماری اخته شو خو مسلمان ولې چېرته دی پښتون دی پنجابیان هم بیمار دی سندیان هم بیمار دی خو دا سور نشان چې دی دا زموږ د پښتنو دی ځکه هره پارټۍ کې یم زه د هغې پارټۍ ملګری یم چې څوک د ملک له خدمت کوي او زموږ سه ملک دی هغه چینی دی د ګوګلو چینی دی په کوم ځای کې دي په چترال کې ده یوه په منګاپیر کې ده درې ورځې پکې ولامبه پم ختم شو بیا موږ اسلامي ملک یو
بیا موږ له الله نور راکړی بیا ته امریکا او دا روس ولې په دې پاکستان پسې راځي؟ یا خدای بندګانو، لا اله الا الله محمد رسول الله، زموږ د ملک شان به چرته وي؟ ما لږ ملک کتلی دی، د دې ملک سره مینه کول پکار دي. موږ لیډرانو ته پرېږدي چې لیډر هم ذمه وار دی، وارې مې او مولا. موږ د خپله څه کوو؟ پکار چې موږ په خپله هم سم کار وکړو که نه، نو دې نور ته هم نشي کېناستی. کم یو مړ دی او بیا تاسو لږ سوچ وکړئ چې ما واورئ چې نور نوی کینسر کېږي، نو څلوېښت کاله مخکې څومره کینسر شوی و؟ لږ دا هم سوچ وکړئ. نور ته چې نه کینی نو پنځه کینسر یې پخپله کېږي. نو دا ریکټس ماشومان دي، دې ته په پاکستان کې سی پی چایل وایي. دا دی اس کی دماغ کمزور ہے، تاسو اپنے میں رشتہ کیا ہے، اس نے روتے پیدائش کی ندی جڑ لی، نو چاچی جڑ لی نو آگا خوب نشی کر دے رہے اور تو چاچی دماغ دا کمزوری بلی روڈو مانے منڈے نہ ہوئی تا اس سے بانے والا پیدا کرو اور دے مور پشو دو کے زہر دی دائم پکی ویلی شی دا پیدائش کی چکھا نہ دے اس طرح او دا معذور ماں شم دے دا نکھ کی گی دا پخپل میں کی پٹے کمزوری دی او د دې په لندن او په امریکا کې علاج نشته. دا یو خبره ده، پنجابیان هم صحیح کوي دلته، ځکه دلته زموږ داسې کلینک دی چې دا یو ریسرچ کلینک دی. ریسرچ کلینک دې ته وایي چې د نور نه کېناستلو د وجې نه کمې بیماری کېږي، هغه باره کې ریسرچ دې ته وایي. نو دا یو خبره ده، بالکل صحیح کوي چې ځله ځکه چې په لندن او په امریکا کې نور نشته دومره. نو دې ریکرچ ته به دې پښتنو پخوا باندې څه نوم واخه؟ پښتون د ځوان بچي ډېر هوښیار دی. دا ورته پخوا ویلو چې دا کمزوری ماشوم دی او سوری پې شوی دی. یعنی دې پښتون ته اسانه خبره کړې وه چې د خدای بنده د دې ماشوم بیماري نوم د کمزوري ده او وجه یې دا دی چې سوری پې شوی، چې دا ماشوم بیا چېرته شل منټه دا مټې او پنډیو له غرمو ته پټې نه کړي، چې کله ته دا پټو ته ځي نو دا ماشوم دې پټو ته د ځان سره بوځه او دا مټې او پنډۍ والا په دې پټو کې تودو غرمو ته ښکاره کوه. او که کومې جینکۍ په کور کې او لوښي وینځي نو هغه چې د پټو نه پلان راشي چې په دې غولي کې ولا اوبه راواخلي او دا پښې وله دې غرمو ته وینځي او په خپله مټې او پنډۍ ښکاره کړي او خپل لمونځ وکړي. په کور کې مټې او پنډۍ بې دی کول ځان له د زنانه دپاره ګناه نشته، بار منه ده. او چې کله پټي ته تللي نو دا ماشوم د ځان سره بوځه او کله له چې د کور نه شلومبې او لسی او ماسته راوړي نو دا سپین سپین کوچ لسی او ماسته سپین سپین ماسته ورکوه او په پاکستان کې ښه مسته زندگی د انګریزانو د بیمارو نه بغیر تېروه. او چې کله جمع شي نو د چرګانو انډه را د کور او شاتره خود کوه او خورې. لږ سوچ وکړئ، دا خبره ما ته څه پته وه چې لویم ګوړ دی واړم ګوړ دی. اوس دا ریکټ هغه انګریزانو چې ریکټ پولیو او ټی بي د درې بیمارو ته به انګریزانو ډارک نسټیزیز ویل، د تورتم بیماری د تورتم. او دې ته پښتون ویلی چې سوری پې شوی دی. نو پښتون زموږ خو انګریزان د قرآن او د پښتون د مسلمان نه نقل کوي. قرآن او حدیث کې خورڅه شته دی او بیا دغه پړکی چې سړی ښکاره کوي او په دغه باندې دانور لګېدلی نو کولیسټرول نه دا جوړیږي. نو کولیسټرول به نه سوا کېدلی او پاکستان کې به ټیک نه کېدلی. نو دا الله دا تور نوري دا ایشواګانې دا ایشواګانې راشي دا په سار کې د دې فریکوینسي د 400 نه زیاته ده. دا په سار او مازیګر کې دینه وزن ساتي، خطرناک دي. ای ای وایډ او بی د بیس په غرمه کې دینه بی شواګانې په دې پوسټ کې مانی راشي په دې پوسټ کې پی در مسلری به په دې کې دوه لیرونه بیزیلی او سپنجوزم. نو په دې کې 7D هایډو کولیسټرول دا د چربۍ یو قسم دی. نو کله چې بی دانور ولګي په دې پوسټ کې نه پوسټ کې د پری ویټامین D3 جوړ شي بیا د پوستکو نه د ینې په تور جګر ته راشي، هلته د جیټو جوړ شي، بیا ګردو ته راشي، هلته د هارمون ډي جوړ شي، بیا د هارمون ډي کولمو ته راشي، هلته کلشیم جذب کوي د هډوکو دپاره، د غاښونو د بدن سلسل دپاره، بل میګنیشیم جذب کوي. نو میګنیشیم ماشومانو کې د وخت نه کمې نو لاړې بهږي، خبرې نه شي کولی، ډېرېږي، غټ ګونې دما سوچونه کوي، وهم پرې راځي، سوچونه کوي، خولې راځي، خطه سپینېږي، خېږي، څنګه چې ما نه درې کړي، لید راځيږي، سقالت پرې راځي، د خولې خوندې خرابي، غوسې کوي، کنځلې کوي، خودکشي کوي، غلا کوي، سودخواري او ټول نه خو ډېر زیات خلک سود کوي. الله تعالی وایي سود خوره زما جنگ ته تیار شه. او سوچونه کوي او ویریږي او ډېر ډېر درځيږي او خولې پې ډېرې راځي په انسان او خپه کیږي. او بیا چې کله دا هارمون ډي کم شي نو په وجود کې زینک نه استعمالیږي، نو د وجود قدرتي طاقت کم شي، جراثیم مړږي. او بله چې کله په دې پوستکو نور ولګي نو الله تعالی ته لیتسیډین په دې پوستکو کې جوړوي. لیتسیډین ده اوباسي او لیمپوسایډ نو دا هم دویم هتیار دي چې جراثیم مړږي. نو د وجود قدرتي طاقت کمزورې شي نو موږ ته په پاکستان کې کرونا، ټی بی، بادونه او زکام او ډینګ او د دمی بیماری او الرجی او اټو ایمیون سیستم ته وایي داسې وشي نو شوګر وشي، برګې وشي او
کله چې هارمونډي د 55 75 نه چرته مکموي چې کله د 15 یو نه کم نه 15 یو کله پورې به بیماری وي به وجود کې پیره تایرایډ هارمون سی وشي دی ته به یو کله نو به د اډوکو نه کیلشیم را دري کړي خوري خوري ماشومان کوي کړي چې د ملا درد شي وشي ګونو نه اډوکی ټول اډوکی کمزوري شي او غاکونه خرابيږي پیره تایرایډ هارمون چې کله سی وي ګونو نه کیلشیم ډیر د کلمونو جذب کې نه کاڼي وي به اټیک څنګه کیږي کله ته نور ته نه کیني نو دا هارمون دی چې کله دی نو دا 7 ڈائی ہائیڈرو کولیسٹرول د چربی قسم دې ته نه بدلیږي چې دې ته نه بدلیږي لکه د ټانکۍ نه جوبه راځي نلکو ته او په نلکۍ کې بند وساتي او ټانکۍ ته نورې اوبه راځي نو هغه ټانکۍ وپړسیږي چې وپړسیږي نو وزن په پاکستان کې سیواشي او یا دا ټانکۍ سر وشلیږي اقوی په سر کې راګوښلی دو او هغه ټانکۍ نه چې کوم نلکۍ راځي نو په هغه کې شګه راشي اقوی رګونه بند شو او بے پیرے پرواسکو ڈیزیز دے چٹکے رگونا او دا اندا دا واڑو واڑ شاخون یا غم بن جی خدا نتا سو دا ایشو آگان استعمال ہوئی او بی بہترین دی سی یاد ہوئی زتا لجوڑوں زتا لجوڑوں مکان اوکی تا سو کوشش کا ہوئی چاٹے کو لکی گی شوگر والی کی گی نتا سو غٹم نستنے وس کئی من دا کم وقت نارے ہو اوکی تے گیو دا آئیشہ دا زدیر خوشحالیم چی گرزی دا بیس ایوارڈ پر دی ڈاکٹر از دی ریکوری اف دا سیریس پیشنٹ جرمنی نو چې بهترین انعام د ډاکټر د پاره غلې چې هغه مریض خشي چې هغه ډیر سختي حالانکه دې ته خو جدا نه کیږي دا کومه بیماری ده چې نه کیږي د محمد صلی الله علیه وسلم حدیث دروغ دی قران دروغ وي او د بیس ایوارډ پر د ډاکټر د ریکوري اف د پیشنټ بیا جرمنی نو وي پښتان دي یو شوډ بی فایټ وین اٹ از یور رائټ ډونټ فایټ وین ناٹ یور رائټ و جنگي کا چې حق دي ما جنگي کا چې حق دي اسوک چې زمونږ سره جنگي دل سهل دي او وي دونه دروغ وخه چې څلېرش ګنټې پس ثابت شي چې دا دروغ خو دومره رښتیا وه چې ډیکېر درسته ثابت شي ډیکېر لس کال ته وایي دومره رښتیا وښي نو که ما درته دروغ ویلي ما نه خو به الله سزا راکوي که نه په دې ولو مې په رښتې نه دي ناستې په ما به غذی نه یي ګوه په ما به خپل اندامونه نه یي ګوه ما خو ټیک شو ګناهونه ډېر دي خو به ډاکټرې کې ته ما کوم دروغ ویلي دي او بیا به محمد صلی الله علیه وسلم ګواهي نه کوي او بیا به د الله نه او د ځمکې نه منه لاندې کوي الله به تپوس نه کوي نو د ښې خبره چې چا ته ورسي نو بل ته رسوي نو تاسو ته خو ما ښې خبرې ټولو ته رسولي که څوک طبیبان دي که څوک عوام دي نو زما نه پکې تپوس ونې نه کوي دې څه ګناه ځکه چې تا ماشومان خو د ګلونو ماشومان دي په دې خو ټول کور به خورئ د چا په کور کې چې ماشومان یې بیمار وي نو هغه به نه خفه کیږي تاسو هر څوک په خپل کور کې سوچ وکړئ لږ او زمونږ یو ځل پی سي بیا خو زمونږ نه وي نو غرمو ته هم نه شي کېناستلی په خپله بیا په دیر کې لا اوسه پورې خلک ناجوړه دی په سواد کې ناجوړه دی ځکه چې پرون یو مریض وي ستا پیس دی دی نو ول تاسو پېښور ته ځئ لاهور ته رسېدلی وي سواد ته نو زموږ خو یو ځل پیس دی نو یو ځل ټوټل په ټول عمر کې 8000 روپۍ لګېدل کومه غټه خبره ده اوکې تینک نو زما خیال دی چې تاسو اوس وړی دی او د ګلونو ته وګورئ دا ګلونه ټول دغه دی اوس په څوک د ونو سوري دا مټې دا کالج سکولونو استادانو ته زما درخواست دی چې خدای ته وګورئ ټول ماشومان سکولونه پرېږو زه دلته ګورم او راولېږي دا په دې غوږونو کې ویسټیبول نر دی نو دا کمزوري شي اورېدلی کم شي نو دا ماشومان چې کله د سکول نه تاسو هلکان چوټي کوئ نو دا ورته نصیحت کوئ چې دا مټې غرمو ته ښکاره کوي یا پیسمډي کوئ او دا ماشومان چې کله کور ته راړي شي نو دوی پوهېږي چې تاسو د میندو څه په دې غرمو کې لوښي مینځئ دا پاکستان بله ترقي کوي چې دې پاکستانو وپېژان چې په غرمو کې دا پیدا ده ګنه دا ملک نه مالداره کیږي اوکې تھینک یو السلام علیکم